په وینډر ټیپ کې د ټول نه اولنې چې د ريجستریشن فارم دی کدل د کې ريجستریشن فارم چې کوم دی هغه به جوړیږي دلته کې یو آپشن ښایي سیټینګ پینل ټو ایډ ایکسترا فیلز ان وینډر پیج الانګ وذ وو کامرس ريجستریشن فارم نو دغه وو کامرس سیټینګ تر هغه موږ د اکاونټ اینڈ پرایویسی کړو نو دلته کې د دې کوم ريجستریشن آپشنز یو د دې ځګنا ريجستریشن چې دی هغه انیبل لې او پاسورډ دا آپشن جو دا هم انیبل لې دلته کې زما سیټینګ ته څه ضرورت نشته اوس په ځل کې راشم په دې کې زسس اډ کول غواړم هغه به اډ کم کفرس کدا زه بای ډیفالت دلته کې لیټ سپوز وای کی زه فون نمبر آپشن اډ کوم یا د سٹور سره ریلیټډ چې کوم دی سٹور ډیسکریپشن وکي زه اډ کوم زم چې سٹور ډیسکریپشن دی ته اډ کدل کې لیبل بدا شو کوي پلیس هولډر وکي اډ کول غواړي هغه اډ کولای شي کسٹم سی اس اس کلاس ورته اډ کولای شي چې د سٹور ډیسکریپشن به ریکوایرډ نو ریکوایرډ کولای شي کوم چې آپشنلی آپشنلی خو دی شي بیا دلته کې دا هغه فون نمبر چې دی هغه به کې اډ کولای شي نو دا به کې اډ کو فون نمبر یې اډ کو پکې د دې ځای نه فرض کړه تاسو دا هغه دا غبل آپشن سب کې اډ کول غواړي پوسټل کوډ پکې دا هغه اډ کوي هغه پکې هم اډ کولای شي یا بل سا یو آر ال لټ سپوز اټس یو آر ال هغه پکې هم تاسو اډ کولای شي نو د دې ځای نه چې دا بس سیو کوم سیو مې کو او دلته کې دا مختلف آپشن سي دي ما ته چې دا شارټ کوډ ته یوز کا نو ستاره وینډر کم ريجستریشن فارم چې دی هغه به جوړ شي یو ريجستریشن فارم 12 ته مختلف سټایلز دي کې تاره یو 12 ته یو 6 ته یو 4 دی دا درې وانه بس یوز کما چې دا مال کم قسم وینډر فارم جنریټ کوي او ماته شو کوي نو لکه پیجز کې کزرا شم نو دلته کې بس یو پیج جوړ کم ځانا وینډر وینډر ريجستریشن په نوم سره لکه یو پیج موجود دی کدا پیج زو ویو کم نو مای اکاؤنٹ ٹو وس چون کې وس دې ته زلا گین شې ما الریډي زب اس کارو کم انکوګنیټو موډ کې بداځه اوپن کم او دې لبه زور کم نو دلته کې دا پیج بزه اوپن کم دې زینه بداځه کلوز کم وس په وګور دلته کې دا لاگ ان پیج دی یو ريجستر پیج دی په ريجستر پیج باندې زمانه ایمیل او پاسورډ غواړي خدا کم ريجستریشن چې دی دا دا ډیفالت ريجستریشن دی وینډر ريجستریشن کې دا هغه ډیفالت پیج دی دا پیج کې زه ایډیټ کم او په دې کې زه هغه شارټ کوډ اډ کم کم چې ما دې ځکه نه کاپی کړو او زه په کې دا ټرای کم چې ما ته دلته کې څه شو کوي دلته کې چې دی وینډر ريجستریشن لیکلای شي په دې کې زه دا یو اډ کم او دا زه اپډیټ کم مو سی وګورو چې وسه شو کوي ما ته بدلته کې په ريجستر کې بیا دې دا دوه آپشن شو کوي زه ګورم چې ما دا آپشنز سیو شوي دي کنه رښتیا شوي آل رائټ مونږه دا فارم جوړاو نو دا دوه آپشنز په کې مونږ د خپل طرف نه اډ کړو او دا مونږ سیو کو نو اوس دلته کې بل آپشن چې دی هغه دی دلته کې وینډر پیجز چې په وینډر پیجز باندې زه کلیک کوم نو لکه ما د خچ ډیشبورډ پیج به کوي کم یو وینډر ډیشبورډ به او د وینډر ريجستریشن پیج به کوي هغه به وینډر ريجستریشن نو چې زه پیج ستارالم دلته مو وکړل وینډر ريجستریشن په نوم باندې دا الریډي پیج جوړ کړی دی او هغه لدلته کې د نوم ور کړی هم دی وینډر ريجستریشن شارټ کوډ به کې پیسټ کړی دی نو چې دا پیج ما کولاو کو وینډر ريجستریشن ولا دلته کې ما ته پدې کې دا آپشن خي وینډر ريجستریشن فارم نو ایمیل او پاسورډ چې دا خو بای ډیفالت دی دی زما اډ کول ته ضرورت نه الته کې دا آپشنز نه بیا دلته سٹور ډیسکریپشن چې شو دا ورته مخبل اډ کړو او فون نمبر دا به کې مخبل اډ کړو نو دلته کې یو ريجستریشن کوم دی له بزنه عمر کم بی اټ بی ډاٹ کام او دلته بس سه پاسورډ ور کم دلته ما پاسورډ ور کو او مای سٹور ډیسکریپشن ما دی ور کو دا آپشنل دی فون نمبر پکې هم آپشنل دی زه به پریږدم زه په اصل کې دا ريجستر کوم زما اکاونټ ريجستر شو چې څنګه اکاونټ ريجستر شو دی راغې ډیش بورډ پیج ته دلته کې ما ته خچ ته وینډر ډیش بورډ پیج چې دی هغه دی او دلته کې د تل انور آپشنز نه خیر ته یو هیو سکسسفولی اپلایډ ایز ا وینډر پلیز ویټ فار فردر نوټیفیکیشن فرام دی اډمن دا به بیا اډمن دی اپروف کوي په خپل کده غواړي اپروف کولی شي کو غواړي ډینای کولی هم شي دا ریکوست نو دا پیجز شو دوا بیا بس نیکسٹ آپشنز ګورو په بل ویډیو کې.